د نیویارک په لانګالند سیمه کې د پښتنو د ټولنې خېبرسوسايټي په امریکا لخوا هم د امریکا د خپلواکۍ ورځ لمانځل شوې چې په کې امریکا کې میش پښتنو د پاکستان نه راغلي نوموړي هنرمند اسماعیل شاهد د پاکستان مرستیال کونسل جنرل عادل نواب د بیلابیلو ټولنو تر څنګ امریکایي غړو هم ګډون وکړو. دستوره ته په خپل وینا کې د خیبر سوسایټي اف امریکا مشر ډاکټر شفیق ویل برتانیا ته د ماتې وروسته امریکا یو آئین جوړ کړو او تر دې دمه د دغه آئین تقدس په ځای ساتل شوی دی. هم دا لامل دی چې امریکا په نړۍ کې تر ټولو لوی قوت ګڼل کیږي. اگر هم امریکن کی هیستوری پڑھ لې کچر موږ د امریکا تاریخ وګورو نو ته یو پاکستانی په حیثیت موږ د دې نه ډېر څه زده کولای شو چې د هیواد څنګه خپلواکي ترلاسه کړه. زما په اند په هغه وخت یوازې 14 ریاستونه وو چې کله دوی خپلواکي ترلاسه کړه دوی څه وکړل؟ خپل هیواد ته یو یونین ورکړ. نن امریکا 50 ریاستونه دي. په دې موده کې دوی یو ریاست هم نه دی بایللی. د دستوري وروسته د خیبر سوسایټي اف امریکا مخکښ تاج اکبر وویل په امریکا کې د نورو قومونو تر څنګ پښتانه په ګڼ شمیر کې آباد دي، څوک چې د دې هیواد په معاشي نظام کې هم لویه برخه لري. ماشاءالله په پښتانه دلته چې دي نو یو پوره اوس اسټیبلش خلک دي، هغه چې کم دي نو د دې ملک کې نوکری لري او د دې نه علاوه د هغې پښتنو واړه واړه بزنسونه هم دي، بلکې څه پښتانه خدای چې هغه په غټه سطح باندې هغوی کاروبارونه لري. نو د دې ملک یقینا د دې ملک په ټیکسونو کې او د دې په معاشي نظام کې د پښتنو یو مثال. د خیبر سوسایټي اف امریکا مشر زمان افریدی وی ویډیو ته ویل دلته میش پښتانه یا پاکستانیان هم دا هیواد خپل هیواد ګڼي او هم په دې غرض د دوی ټولنې د امریکا د ازادۍ د ورځې لمانځلو دستوره را جوړه کړې وه. موږ پښتانه یا پاکستانی امریکن سی دی آغا د دې سیستمې سدي او موږ هم دا ملک خپل ملک ګڼو، د دې ملک ازادۍ ورځ دا خپل خوشحالي ګڼو. نو په دې وجه مونږه هغوی ته دا پیغام ورکول چې مونږه د دې سیستم کې زمونږ کنټریبیوشن دا او مونږه دا خپل ملک چونکی ګڼو نو په دې کې په هر لحاظ په سیاسي توګه باندې په سوشل لحاظ سره دا ملک زمونږ ملک دا او مونږه دې ته خپل په دې کې مونږ خپل کنټریبیوشن کوو. په نیویارک کې د پاکستان مرستیال کونسل جنرل عادل نواب یو ویډیو ته وویل د امریکا او پاکستان دواړو په معاشي او سماجي نظام کې پاکستانیانو او پښتنو لوی کردار دی او دا باید وستایل شي. دا خو ډېر اهم پهلو دی، پاکستانی کمورسیز پاکستانی دی چې چاہے هغه امریکې کې دی، گلف کې دی، آسٹریلیا کې دی، یورپ کې دی، هغه چې کوم ریمیټنس دی دا ریمیټنس ډېر امپورټنټ رول پلے کوي د پاکستان په ترقی کې او دینه څوک انکار نشي کولای. او دا چې دی ځکه چې کوم پاکستانی کونسلیټس یو پاکستان مشنز دی هغه هم ډېر پروکټیو دی چې موږ خپل اورسیز پاکستانی فیسلیټیټ کو هر لحاظ سره چې هغه دلته یو سټیبل طریقې سره دلته خپل بزنسز رن کوي او دا زرمې وادله چې کوم پاکستان په ترقی کې مهم رول پلے کوي. نو دا چې مطلب یعنی یو سلسله چې شروع وي. ناو آی وډ لایک د خیبر سوسایټي اف امریکا عمومي سیکرټر ناصر خان ویل پښتانه په امریکا کې په امن او خوشحالۍ سره ژوند کوي، د دې ځای د قانون پوره پوره خیال ساتي او څنګه چې د پاکستان ورځ لمانځي هم دا رنګ د امریکا هر ورځ لمانځل هم خپل فرض ګڼي. موږ دلته پښتانه چې په کم په امریکا کې ژوند کوي نو موږ چې څنګه د پاکستان کمې ورځې دي 14 اگست 23 مارچ دی چې هغه څنګه موږ مناوو نو حق شانتي موږ په دې ملک 4 جولای شو، تھینکس گیون شو او چې څه داسې تعطیلات دي هغه موږ په بھرپور طریقې سره مناوو دلته او ټول پښتانه په شریکه رایوځي شو هغه ورځ ومنځو او دې سره د خپل یکجهتۍ او دغه پورا پورا ساتھ. د مردان کاټلنګ سیمې سره تعلق لرونکي قانون پوه حیدر علی ایډوکیټ ویو وی دی وته ویل هغه خوشاله دي چې په امریکا کې پښتانه په اتفاق سره ژوند کوي او په کومه جذبه چې د امریکا د خپلواکۍ ورځ مانځي په نورو قانونو کې به دا رنګ مثال کم په نظر راځي. مونږ د یونایټیډ سټیټ اف امریکا ته وایو چې را په پښتانه تاسو خصوصا توجه ورکړئ ځکه چې پښتانه ډیر وځپل شو
په دې جنگ کې د سلويخ کاله چې دی هلته کم جنگ وشو د روس خلاف یا د بل خلاف او مطلب یې کې پښتانه تباه برباد شو او یا اتیا زره خلک مړه شو او دغه شان کونډې شولې دغه شان پاربونو نقصان وشو او زمون پښتونخوا خصوصا پاکستان ته ډېر زیات نقصان ورسېده. نو زما د یونایټډ سټیټ آف امریکا نه دا اپیل دی، د اډمنسټریشن ته زما اپیل دی چې خصوصا په پاکستان له مطلب ښه امداد ورسره وکړي، د هغې مکمل سپورټ وکړي او بیا خصوصا د پښتنو ډېر دغه د یاد ورده چې د امریکا د خپلواکۍ ورځ هر کال په 4 جولای لمانځل کیږي. په 4 جولای کال 1948 دویم کانټیننټل کانګرس په متفقه توګه د خپلواکۍ اعلامیه خپل کړه او د هغه وخت لوی برتانی څخه د جلا کېدو اعلان وکړو. هر کال په دې ورځ په ټول امریکا کې بیلابیل دستوري تابعه کیږي او امریکایان د خوشحالۍ څرګندونې کوي. فضل الله، وایس آف امریکا، دیوا، نیویارک.